Ευρωπαϊκή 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 Da, la tocare mă ocurim tine, nu-mi mătlăb da-i zi de pare, eu mi-a spus mă că amat pe care deci. Era ne băs da-i în el, hota ghi bădi cână, a gărib pe cână razi, ara o răzba razi. Bichile că de-i săstă bădăr pe DCC, sărăi pe care de, sărăi razi, oane na, rași, cână cână rași. Până că dăl tăsta să spăl eu căs pe care de, ce băi pe sărăt că s-au da ghi, pe sărăt că ghi, pe sărăt că ghi, خپیته ور پکار دے انتظامی دارا خطا سو تسریلی نہ ملا بھی یرا بس نو نو خبر نہیں خدا کا خبر میری گیا دیکھن کو نہ کاکا راجے خوش ادارا تو ایسے نہ راگلی سردار وزیر علی و دلتا صدر سے برا دے خوش صدر سے بلوم دے سدی زمان زمان سے تکم جی جی نہیں رہے او دس صدر جی گاڑو جی دارا تو پرون وی ڈی سی سے پوی پسورا بانی دا گاڑو والے دند کڑو داتی خط نہ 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 ہو گا خبر دا صدر صاحب صحیح خبر ہے کو جانا نہ نہ سے کب خبر ہے سن سپین گرو چو ویل صدر صاحب کنا دا کما خبر ہے اوکڑلا تو دا حقیقت دی کنا نہ کما ما ہو سوان اور اس سپین گرو دا خبر ہے اوکڑا چ دا گاڑو والے پزور دا نہ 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 سے کب خبر ہے پزور مور دا نشتا چا کے ما کو دل تا پولیس را ولا اور و بیا بدل تا پتا ہو لگی کہ انصاف کم یو دے چا تے کم یو دے پاس سن میڈیو میڈیو ما کو دا دے خلق رو جلا دا رو جا خلق دیشی برداشت کولے سو ویر سوارو بنا شگی سوره سبا نشگی دا خلق ایشا بس دی حکومت دا دی حکومت دے خوری کارنامی دی سستا بازار دی احساس پروگرام دی لنگر خانی دی تیرا موٹر ویز دی بس پکم حکومت کیو دازے ببل حکومت سستا بانو خود منو خدا کم سستا بازار چ لگے دل دے مردان دے انتظام دا رکھ نو غریبانانو تے پک سریلی پلاڑے کھول او گوری چینی پاٹا 60 روپے کلو دا اور پک 500 روپے ترو اس پہ مشر خبر او کچہ چینی مال پیکج دے پدی کی اڑ دی صابن دے چینی دا گوڑی دا گوڑی گوڑا پیک 170 روپے قسم بخوے پخپلا بانے گوڑی کور دا وڑا ما ہاں او دا استعمال دی اگا کم اڑا چینی نو اگا صحیح دی دا استعمال ہاں دا گوڑو کے لگ پر خو دی اگا بار ڈی سی سے پر نوٹس کیا خبر رہا ہو تا شہر جی دا اڑا دا خوراک نری صدر سے دیر سپنگی رو دا گیلا ہو کر دا چیارا دا کم اڑا چی کم دی نو اگا دا خوراک نری اگا سے لرگو کل بولا دا ہاں خراب ہو اس ڈی سی سے پر نوٹس کیا خبر ہمارا ہو سیوا دل دا من پریس کان پرسو دا غیر دا بعد بیا اور ډیر مایدار شو یو سو سبا دی راشی دار تو صدر سے دار تو ہے دا چکم سامان دن نه ملاوی کینو د دې سچا تاج پوچ کیږي سه پختنه کیږي یا لا چاروا کی ته پوښ سره او جی ایسی وزر ولاړی میڈیا والا راضی ایسی سنوں دے جی ایسی احمد یار نوں دے جی احمد یار صاحب د کمی دغه سره لیدل احمد یار صاحب جی دا ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر بھی دری مردان او جی دے سے کی دل تا راضی میں داڑا کھدے کنا نہ جی دادا داڑا داڑا کھدے ٹیم میں داڑا کھ یو ٹیم او راضی دادا ڈی سی طرح پرے دل تا راضی خ پوچھ گوش کے خدا ار سی دا ٹرک تا پخلا وانے ولاڑی ٹھیک دا او ار دل تا قطار ولاڑی داخل کو بہترین سودا ریلیف پلاوی کی غریب ہوا ہو تو پک ریلیف پلاوی کی رمضان 800 روپے باندے تروڑا اڑی 170 باندے گوڑی دی کم جے کی 170 گوڑی تیرا دی خوشرور دی سستا بازار کی تاسو تسریلی پلاوی کی اسم نہ ملاوی کی دلتا
صدر صاحب چې څومره دلته لاړې صبر وکړه دلته به سپي په شان ولاړې شاته او چې هغه سړي ته ملاویږي چې پیزارې ښیي کپۍ ښیي ښه پاک چپۍ ورېږه او بله خبره د سبزۍ خبره شوه په روژه کښې ما له دا کیله په کار ده څه په کار دی زه په پیاز او په الو باندې څه کوم دا په څو دي دوه سوه ایک سوه اسي په دې روپۍ کیلو دي صدر صاحب پریږه په بادرنګ به زه څه وکړم ماښام کښې بادرنګ ته به زه ګورم که زه به ښه شي ته ګورم زه ولاړم دلته قسم دی چې ښه پیزار به و ښه کپړه به وې ښه بیا جامت کوو ښه توله به و هغه مخکې ولاړو او موږ به د سپي په شان کله یو بیا خوا وو کله بیا بل دېخوا وو ملګري یا سسته بازار کښې هر څه میلاویږي خو دا د چیني په کښې میلاویږي اچ چې یو پیالې چې بازار دوکان کښې والې یو چمچ هم چې واچ هغه نه کار نه کوي سسته بازار کښې چې کوم چیني میلاویږي صحیح نه دي بالکل صحیح نه ده معده چیني ده معده معده چیني ده کار نه کوي اوړه میلاویږي اوړه اوړه هم وګستي پوه هغه دې اوړه یې څنګه وګستي لکه اوړه چې دي ګوره په نیم سو روپۍ کښې اوړه میلاویږي دا شل روپۍ په کښې هغې اخلي دا شل روپۍ په کښې هغې ځان نه اخلي پوه شولې هغې سره چې دوه پوړې نورې والي نو هغه رنګې کار حافظ صاحب حافظ صاحب څه وایې حافظ صاحب ووایه حافظ صاحب دا راته ووایه بسم الله الرحمن الرحیم زه اول د ټولو میډیا والا شکریا ادا کوم دې کښې چې دا کوم اوړه میلاویږي دا بالکل د خوراک نه زه اوسه قسمیت ته ور وایم او ښه په هغه باندې ورته وایم چې بالکل اوړې د خوراک نه دي حافظ صاحب دا راته ووایه تاسو ته ریلیف نه میلاویږي نه میلاویږي بالکل تاسو ته یو بل مناظر د تخاوي د سسته بازار په حواله باندې د یو مشر نه د ګاډۍ والا نه تپوس کوو چې آیا د دوی دا ریټونه چې کوم دي هم د ډي سي د اړخه چې کوم مقرر شوي هغه دي او که نه د بار په دغه باندې ورکوي امیر صاحب لږ دې خو وګوره نوم دې څه دی زما ظفرعلي ظفر صاحب دا راته ووایه تاسو چې سسته بازار کوم لګېدلی دا تاسو هم د سسته بازار د ډي سي اړخه چې کوم ریټونه مقرر شوي په هغې ورکوئ او که نه د منډۍ د بار بازار زه به دا خبر وکړم چې اوس دا ټماټر نه اغوستي دي که نه دا ما په څلور سو روپۍ اغوستي دي مکمل دا ته چان ختلی ورته وګوره دا وګورې کیمرامین صاحب مونږ دا دغه خواست کوو چې یاره د دوی دا کوم دغه دي دا را واخلي او مونږ سره بیا ریلیف کېدی که نه دا په څلور سو روپۍ را کړي دا ورته وګوره دې ته وګوره دا په چار سو روپۍ شوي دا په چار سو روپۍ میلاو شوي دي دا چې تاسو ما سره لاړ شي هلته اورې کوم ځای ته سره لاړو دې منډې ته دی منډې تاسو د ډي سي هغه ته څه میسج ورکول غواړئ په دې کښې ډي سي ته زه دا ورکوم چې دا کوم دوکانداران چې دي کښې دې کښې غریبانانو اکثر تاواني نه وکړي که نه دا دوکانداران چې دي که نه چې دوی سره راغه وشي ځکه چې دوی په کښې کم از کم کال تیر کړي او کال کښې کم از کم دوی تاواني نه وکړي راغه وکړي نو به بیا د هغوی د کوم طرفه راغه کوي لکه تاسو ته په منډۍ کښې په هغه ریټ باندې نه میلاویږي نه میلاویږي په منډۍ کښې منډۍ کښې زمونږ د طرفه لکه خامخا چې دې کسانو سره ریپ کېدی چې کم از کم دوی سره په ارزان ریټ میلاویدی بیا بیا دلته په ارزان ریټ باندې خرڅولې ګورو تاسو ته دا بل مناظر هم ښایو د دې خلکو نه څه رایې د ډي سي خلاف یا مطلب دا دی چې کوم سسته بازار لګېدلی دی د هغې په حواله باندې د دې کتونکو نه تپوسونه کوو چې آیا دې غریبانانو ته په کښې څومره ریلیف دی زه خپل کیمرامین ته خواست کوم چې تاسو ته دا فلیکسونه وښیي د ډي سي د طرفه چې کوم فلیکسونه او کوم دغه شوي دي نو هغه د هغې نن دا حال دی زما د اعلی چارواکو د ډي سي طرفه چې کوم فلیکسونه او کوم دغه لګېدلي وي نو هغه زما د ملک چې کوم خزمانه ده او د ملک چې کوم تحفظ مونږ د ډي سي صاحب را کړی دی د هغې نن دا حال دی تاسو دا فلیکس وګورئ تاسو ورور لږ راپاسئ مصالې والا یو منټ راپاسه راشه دېخوا راشه دېخوا راشه هله ګرانه دېخوا راشه په نوم دې څه دی ګرانه سید محمد دا فلیکس ستا د پاره څه د پاره یې تاله درکړی دی دا یې دوکان د پاره نو دا دوکان باندې دی او که نه تا د تخت باندې لګولی دی خپل دغه د پاره ما تخت باندې لګولی د دې دا ولې دا تا ته ډي سي صاحب داسې خبره کړې وه چې دا به داسې لګې نه نه دا مونږ د ځان نه راوړی دلته هم لګولی نو دا جرم نه دی پته نه لګي د جرم دی که خو دلته هم دې مخې ته ګړند کړی بس شوم پرې برابر کړي نو شو تا پرې سلکاري په فلیکس باندې دغه کولی دا خو د دې دپاره تاسو د درکړی دی چې بار غریبو عوامو ته پرې سهولت میلاو شي او هغه عوام دلته را شي هغې د خپلو عجت چې کوم سامان او خراجات یي او کوم د خوراک سامانونه یي هغه د دې د وجې نه دا فلیکسونه تاسو ته دا لګولي دي سرکار او د ډي سي صاحب چې د دې باندې دا ریټ دغه شي او دلته خلک را شي د غریب عوام او خپل دغه د ترلاسه کړي نو هغه د سهولت دپاره کوم لګېدلي نو هغې دغه تاسو د دې دا مقصد شو نه
بداتا صحیح کڑی کنا نو مانے دی کڑی مشر چا کڑی مشر دے سوک تے مشر امیر صاحب دے مسالے والا اللہ دے زمن کو دے خلق عمر خمو کی س زمن دا انا چار وا کو دا اڑخ چ کم دے کم کوپر راخ کتا دے س زمن دے غریب عوام عمر راخ کتا کڑے خدا رتو رو تے سویل غاڑی یہ چے بس وے ما زبا دا وے ما چے اصل کے غریب عوام دا پارا خدا ډېر ښکلې ډي سي صاحب او لکه نورو مشرانو چې کوم دي دا ډېر ښکلې پروګرام د هغې کړی دی یو قسم له دا مارکیټ دی سسته بازار دی تا ته پکې څه ارزان میلاو شوي وو که نه او شکر الحمدلله زم پکې اوړه وړمه نورو سوداګانې اوړه په څو درکوي اوړه وځي په 860 روپۍ باندې تیل 860 روپۍ تیل یې درکوي دله نو ریلیف دته پې میلاویږي نه چې ریلیف پرې راته نه میلاوېږي خو دواړه چې هغه مسلسل هغه ارزان اوړه دي نو دلته نه وړو د بل مشر نه هم تپوس کوو چې دا څه ویل غواړي د سستا په بازار باندې ګرانه راته خوښه ده کوم ځای د خیره زه د مردان یم دا راته وایي دا سستا بازار چې کوم لګېدلی دی ستاسو د غریبو د عوامو دپاره چې کوم د سهولت د هغې د هغې کړو نو ایا تاسو ته په دې کې څه ریلیف میلاو شوی دی سستا بازار کې سړي نه یاسې تمبوال لګېدي زه خو پکې یي نو او چې کوم شی پکې میلاوېږي نو صحیح نه وي هغه دو نمبر شي چې ټول وړو چې کوم دي هغه د خوراک نه دي چې ته یو بتکه توره ډوډۍ به ماشومان یې مخوري داسې دي کل درکوي که اوړه درکوي نه اوړه اوړه ته نه شو ویلی بس بوره د لرګو هغه بور غوندې صحیح شی نه میلاوېږي لکه او هغه د ته په څو میلاوېږي نو بس په 860 او 850 او 870 په دې میلاوېږي خو لکه د خوراک نه وي انسانان نه شي خوړلی ګرانه ارادې خوښه نوم دې څه دی خانزاد ور د کوم ځای وروره میګولزارې د میګولزارې دلته سسته بازار ته تر راغلی څه ریلیف دته میلاو شوی و کنه سم نه ده میلاو شوی مال خدای تیزی خبرې کول روجه خو زمنګ هم د یوازستانه ده خو چې سم میلاو شوی نو موږ وایو چې موږ ته میلاو شوی موږ ته هیڅ سم نه ده میلاو لکه د سسته بازار اسی په نوم سسته بازار نوم ده د دې یو نوم ده پوه شوې چې لکه دا خو دې سیسې په ډېر غټه غټه داوی کولې ټیمې دا خډې غټه غټه داوی شوې دي د عوامو سره او په دې غټو غټو چینلو باندې دا غټ غټ صحافیان لګیا دي چیرې سسته بازار وي پر رمضان کې بریلی پور کوي د مسلمانانو ته غریب عوام ته نو دا هغه هغه به کم ځای کې میلاویږي دا ریلی پور هغه دلې به هغه به هلته به هغه چاته میلاویږي چې چا دی موږ غریب ته نه میلاویږي لکه ته پېښور نه لکه زه پېښور نه یم تازه کتونکو مینوالو کیمرامین صاحب تاسو ته دا مناظر خایو او د دې مشر نه تپوس کو ټولوله په څو باندې دلته مخکې پاتې مې راغله اوس ابو چې راغله نه پاتې سو شپته وړې دورا کړې دلته خو ډېر خلک ګیلا کوي کاکا چې دا غد لرګو بورا د کال دی نو دا وړه صحیح دی کنه نه وړه صحیح نه دی کلک دی خو مجبوری وړو مجبوری وړي مجبوری وړو مجبوری دا را دوی دا کوم وړه چې د سستا بازار کې تاسو ته ملاوي ګنو دا خلک ډېر ګیلا کوي یاره د ډي سي سیم نه او د انتظامیه نډي رګیلا کوي د حکومت نډي رګیلا کوي چیرې دا وړه چې کم دی دا د لرګو بورا د واسه کال دی نا کل نه خوړې لکه ته به ساري روټي دی وړ کلک کړه چې کلک دی دا دین او دا وړي دا دین خو به دا بیا دې بس نه شي خوړې دا ته سستا بازار چې ډي سي سیب لګولې راځي تاسو ته پدې کې سري لیپ دی ملام شوی نا موږ ته پدې کې څنګه نشي دې تا ګوره سمې چې څه دوی زم نشته ورور چې دا یو خالي پلین کې به ولاړي پلین کې چاله وای کې چاله به کې ورنه کې اواز دې اتوار وز نه ته بغیر په بغیر اتوار په ایمان سره راغله موته شولیو سره راغله به اولو لگا شو نشتا چینه له راشو نشتا او کوم له راشو چې چینه راکې سو سره کی هغه شو وای چې موږ اور خوراک نیمه خو مجبوری ته وری والو چې چینه له ارزان درکې مو چې چینه ارزان چینه په سو درکې کاکا چینه له دابو راکړو او 15 کیلو چینه په 100 روپیا راکړو دا په 100 کیلو حساب یا زه اوس نشم ویل نو څه په دې نه پد بار بازار او د دې سستا بازار کې سری لیپ ته تملاو نه شو لکه په 200 روپیا په 100 روپیا کیلو راله خو په 100 روپیا 200 روپیا 200 کیلو چینه راکړه 200 روپیا راځي خوش راځي خوش کاکا راځي خوش خپل خبره راټینګ کړې ته چې کوم ولر راکړي دي کوم چینه راځي خو کاکا ته نه تاسو کو دا راته دا کم سستا بازار چې لګیدلې کاکا خبره وکړه چې را دې کې دار څه کم دي د بار پر ریټ باندې ملاوي ګنو دا حقیقت دي بار پریټ خو نه ملاوي او د سٹور پریټ باندې ملاوي کی خدای له چې 1200 روپے دی غریب سړي بیا 1200 وس کی گیا بل 1200 د سات 1200 دا چې یو ثوره وړي بدر کی 2 کیلو وړي بدر کی مشر یو خبر وکړه چې را دا سستا بازار چې کم لګیدل ډي سي سي پرون په زور باندې دا گاډو ولا را دن نکړي دا حقیقت ته کنه ها صحیح خبر دی بالکل نه روجا په خپل باندې بدروغ نه وې صحیح نه بس صحیح خبر ما په خپل ستر ګولې دی لګان چې دا گاډو ولا په زور را دن نکړي دي کتون کو مینوارو دی گاډو والا سره تاسو ملاو چې یاره ډي سي سیف کمشنر سیف چې کم دی پرونو دا چارواکو سره د سکورټي چې
کوم زمنګ د مشران دي د مردان انتظامی چې کوم مشران دي نو غاړو والے په زور را دن نکړي نو آی ګور چې سستا بازار چې یره دا د ظلم انتها ده او کنه دا راځه ګور ته خپل کیمرامن سیب ته هم چې تاسو سره غاړو والے غاړو والے ګور خپل ځان د پر ګور راګي کسان دي او کنه دې را غاړو والے صدر دی او دا روزه په بنار نه شو چې ته می ولسلې وړي ګیله مونې کاکا را دي خوښه ده ته وای دا کمشنر سیب چې کوم دا ګور والے بسلې کوي دا غاړو والے چې ولاد دي کنه دا ټول د حکومت کسان دي د حکومت کسان د حکومت کسان یو چې دا غاړو والے وای کنه اے راشي پنځوس د غونډې کې شپې ته د غونډې کې راوړل غونډې څوک ته غونډې دا خلک دې غونډې دا پولیس والا دې غونډې دا ټول خلک دې غونډې واخله نو مه پولیس والا څوک دي ها یو پولیس والا نه نه دې خوشاله دې انو والا صبر وکړه ورته شاش سګرا سګرا بیا روپې باندې ټماټر کیلو را سستا بازار کې کنه په تاسو ته کار چې کی په چای مو واخله په شت تارو اګه چالو په 140 سستا بازار کې څنګه دلته مینه او شعر لک خیر د تاسو گزاره وکي تاسو دا پریاد به مونږ دی حکومت ته مخه تکو ما حکومت دې سي مردان ته اې سي ساته دا درخواست دي چې رند په نیر باندې کوم میله دی خو غوړه جوړه ده سبزیانو او سونه عوامو ته چې کوم نه تکلیف دي نو حکومت سره غریب نه دی دې چې په پولونو باندې لک لکه اوچ بنا غ باندې کروڑونو روپے لګي نو دې له په نیر باندې خیر نه لټرو تړي دې له یو کاندا تار راتو کې چې دې په خپل جال کې دنه ناشتي کله دې یو بل مشکل ټیک سخلي کله دې بل اخلي کله دې بل اخلي بدماشان سوق دي داغي بدماشان هم دغه دي خو ور سوق دي یار دي خو ور هم دغه خلک دي کله چې بس هلاک ما واري را هم د پولیس والا ته خپل والا دي کم کم د کم ته ټول ته اخلي دي خو ور دا تاسو ولن ته اخلي دین ته اخلي سبزیان ته موړي دغه ته ور دي لا ټوکر مو کوم تر نو مطلب دا دي چې په یو مخفوظ مقامات په کار دي چې یو سړی ورشي او هغه دغه دل خپل سودا په طریقه باندې کوي باقي رزق به الله ورکړي خوش انساني چاله څوک شي نه شو ورکول یو خو منګای مو په خپل جوړ کړل منګای په حکومت په هیڅ خبر نشتا کسات ته دینه مخکې چې کوم یو خو ورکول په 400 روپے کیلو او چې کوم نه په 500 روپے باندې ورکې نو خو ما مو ته لګې اسې ستن دا درخواست چې بدیرو نه چاپی جرمانه خو هیڅ خبر نه وا جرمانه خو دلته اوس مطلب یو کمپیوټر خرڅ کما 15 روپے 15 کروڑ او ګټم نو 2 کروڑ به اونګو درې ته په ګټه کې پاتې ما کسابه ته 100 روپے کیلو وغه ګرانه خرڅي دلته کې اونې سي اوش بس انا کوي ما جرمانه کوي به ته جرمانه کوي ما نه دی بخ دی ولادت کو واشو دی ول وی اختر نه پس را پرې لا یو لګ روپے جرمانه کا نو دی خو ورا دلته به وسړی نه چې دی خو ورا وسړی ته بریډیټ مې نو شي دغه مې نه خلا خبرې نشتا خو بس رو هغه لګي جرمانه له 1500 جرمانه څنګه چې کومه اعلی چارواکي د انتظامیه مشر دی هغه دا سستی هغه راوسته دا حالات هغه خراب کړی.